درنو دوستانو حاضرینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قربان شم چې زما سوله زه تاسې ما وینیو د تاسې وینم خبرې به ډېر نه اوږده وو ځکه چې ما ته ویلي دي چې ډېر مزدار شعر نه وایه خو زه هم لغمانی یم ته چې وایې زه یې وایم که نه وایي زما د ځیګر په ماحول ستا باڼه یرغل ته راځي زما د ځیګر په ماحول ستا باڼه یرغل ته راځي چې راځي را دې شي راځي خو زما وژل ته راځي خدایه دا یو زړګی ټوټې ټوټې په چا وویشم چې یو په جیلم کې ناست او بل پسې کابل ته راځي. وایي د میرویس جان پلاره میرویس نیکه به څه ووایي د میرویس جان پلاره میرویس نیکه به څه ووایي که نن یې ونیوه ګوشته سبا زابل ته راځي. ساده شعر دی او د کلي شعر دی تاسو ته عرض کوم چې وایي بچو که خبر ناست دی تن مې اور اخیستی دی دا ځکه خو د اور په سر مې اور اخیستی دی څوک خرڅ مې کړي په روس بیا راته وایي خراسان یې څوک ور مې کړي ایران ته وایي نیم د پاکستان یې د خلکو زما تقسیم باندې څه شور اخیستی دی بچو که خبر ناست دی تن مې اور اخیستی دی. وی سلاړلی خلقیان څه پرچمیان او څه شیخان شوی په خپل کې سره ورک شوی چې په خپل کې سره وران شوی دا ځکه مې په سپین لمن دا ځکه مې په سپین لمن پیغور اخیستی دی بچو که خبر ناست دی تن مې اور اخیستی دی. څوک سپکې سپورې وایي څوک مې نیسي له ګریوانه که ننګ ناموس عزت لرې میدان ته شه افغانه دنیا کې مې په سپین کاغذ نوم تور اخیستی دی او بچو که خبر ناست دی تن مې اور اخیستی دی. نور یې وایم بس دی دالخور پنجابی تور در نخلاص نشي تر پنجابه لاهور نه پسې واړوئ بېدینه بې کتابه چستانه د قاسم په شان ورور اخیستی دی بچو که خبر ناست دی نن مې اور اخیستی دی. مننه. زامن مې و څه لاړل وکیلان د پارلمان شول خو دا بعضې لاړل په ایران او پاکستان کې جاسوسان شول چې خدای د زما په سر یې څومره پور اخیستی دی بچو که خبر ناست دی تن مې اور اخیستی دی. وایي د دار خولې ته چې ځمه غرغرو سره غږېږم ځیګر د یو افغان یم د چړو سره غږېږم سینه مې د حالاتو نندارتون دی که یې ګورې منبر د زمانې یم حادثو سره غږېږم ما مه نیسئ په لپو زه توپان یم راوستی د کونړ د سیند څپه یم توپانو سره غږېږم. نرګس او ګلاب نه یم نه وږمه د پسرلو یم چا اور راپورې کړی د لمبو سره غږېږم راووتم په تږو تږو سترګو استقبال ته ساده غوندې یو خیال یمه سپرلو سره غږېږم. پالګر مې د قسمت کرښې په سپینو پاڼو ګوري په لاس کې مې چې څه دي همغو سره غږېږم او پر سپین لمن چې تور داغونه وړمه ستا لپاره په تور لمن چې په سپین لمن چې تور داغونه وړمه ستا لپاره دا ځکه خو جانانه زولنو سره غږېږم. اغیار مې لپې لپې وړي بې ننګ په بې خودۍ کې پټکی به زوړ را اخلم د شملو سره غږېږم. چا ویل لیونی دی لیونو چا ویل د لیونی دی لیوني لیدلي نه دي مزاج مې لیونی دی لیونو سره غږېږم. او سامراج د زمانې راته تعجب ګوته په خوله دی لا دې ناتوانۍ کې قدرتو سره غږېږم. راځه سینه کړه پراخه که په غېږ کې مې رانیسې زه اوښکه د کونړ یم آرمانو سره غږېږم. خدای چې ښځه مې کونړۍ نه وای که داسې مې ویلي وای. سړه شان حوصله یم د آزار په جزیره کې سړه شان حوصله یم د آزار په جزیره کې د دعا لمنه نیسم پرښتو سره غږېږم او ډکه پاڼه د تاریخ یم د رازونو خزانه یم د موسی د لاس آسا یم منګرو سره غږېږم
په ترپ او خرپ منزل ته رسېدل مې څنګه ښکاري د سرکشو غرونو باز یم آسمانو سره غږېږم او جنت خو پکې شته او شته جنت خو پکې شته او شته قیامت نه یې قربان شم آریانه په دوزخ کې هم پښتو سره غږېږم ډېره مهرباني وره خیر ویسئ